Mardan ke ma paneer chawak ke kalamar road bande yam da kam school le yaar ah das yo school le yo british te dekhwa mung zu badelara bande tasu te khayu badelara zu badelara bande razi da atif khan kor razi da mung da ke pk yo minister de aw da gena bas bya barazi yo bazar razi che baga bazar ke mung guru tasu da khu che de rojamat se hal zal rawani dinan saba Razay zamung sarose razay او دا چې کوم ښکاری نو دا عاطف خان کور دا اجره ده او دا عاطف خان د کور مخې ته یو د اوبو یو رغم بهېږي هغه ورکوټه شان بچی چې ورته وي او دا وګورئ غټ یو بیټ پرې لګېږي غټ بیټ دی ها ټیک شو ښه دی اوس د عاطف خان په دې اجره باندې غټ بیټ لګېدلی دی د هغه په یو تصویر هم لګېدلی دی او پی ٹی آئی جھنڈا اور سارا پاکستان جھنڈا ٹھیک شو نو گرانو کا تن کو دا آصف خان دا اجرے مہ دا یو بینر لگے دلے دے حکومت خیبر پختونخوا کا عوام کے لیے تاریخی رمضان پیکج آٹے پر 2.5 ارب روپے 10 کلو آٹا 400 روپے 800 روپے دستیاب نہ دادا عاطف خان دا کور مہ دا یو یو شیز لگے دلے دے لکا چاہتا خدا پتہ نہ لگی یار دا دا چاہتا پا مین روڈو نو پکار دے پا مین روڈو نو پکار دے چھ غریب عوامی وینی غریب خلق ہی وینی عاطف خان ستاسو دا اجرے نہ خو خلق برا اوزی ہو دیتا با گوری خو نور خدا چاہتا دا سے نخ کاری ہاں نگرانو گدن کو جواد خان شہید
دا جواد خان شهید دی دا عاطف خان د کور مخې ته د کور لږ مخې ته مطلب د دوی یو بورډ لګېدلی دی دا شهید دی او دا غیب کور دی او الله دې وبخښي الله دې درجه بلندی کی لیفټنن کرنل رهایشګاه ګرانو کتونکو دا فلای اوور جوړ شوی دی په یو ډېر ښه انداز سره په یو ښکلي طریقې سره جوړ دی اوس دا پته نه لګي چې دا نالی یې پټه کړې ده دا کم چې مخکې کوم اوبو والی نالی ښکارېده نو دا یې پټه کړې ده دې له به ښکلا جوړي خو ټایم به پکې لګي نو د عاطف خان کور په هغه ځای کې لږ مزل دی پکې دا هغې نه چې لږ رامخکې شي دا فلای اوور دی دې ځای ته نیر چوک وایي دا نیر چوک دی نو راځئ زمونږ سره مخکې راځئ چې تاسو ته روژه ماتي دا هلې ځلې وښیو راځئ بنیر چوک دومره رش دی او ټول خلک راوتي دی د روژه ماتي دپاره ځان له څوک اوبه اخلي څوک شربت اخلي څوک کجوري اخلي څوک پکوړې سموسې اخلي دا ګیر چاپېره چې تاسو وینئ په دې کې دا زمونږ د ټولو نه غټ رول چې کوم دی په دې رش کې هغه د پولیس والا ورونو دی ځکه چې پولیس والا جزانان ولاړ دی روژه په خوله باندې او هغې یو ته وایي ته دسې راځه بل ته وایي ته دسې راځه دا هر سړی دو روپو له راوتې دی چې یاره ځان له ماښام له خپلو بچو له دوه روپۍ اوسم او زمونږ یا خوشحالۍ راځي زمونږ هم راغلي دي ځای ته سودا پکې سود سودا پکې راغلي وو
ډیر هغه حل زلی وي چې په دې ځای کې تاسو کتلې زموږ په دې بلاک کې او ډېرې کمزورې هوښته دي هر زموږ خلک هم ډېر ناپوه دي په لارو کې به رشکې ورځي یا به په لارو کې ګاډۍ ورځي یا ورته چلن کې زموږ چې کوم محافظ پولیس هغې ورځي سیر ته کړه خامخا د هغوی رویه ما نن وکتله په دې نیر چوک مردان کې زما عمر نه زه دا وایم چې یاره زموږ ټولې غلطۍ زموږ په پولیس کې چې هغې صحیح رویه نه کوي د عوام سره خو نن مې وکتله چې یاره بالکل زمونږ په عوامو کې بے انتہا غټی کمزورې دي په ها په جی په سر کې چې جی یا اوبشی یا خواکوم یا داسې یا هغسې ډېرې غټې کمزورې دي زمونږ عوامو لا زمونږ دې خلکو لا دې ګاډو والا دغه کمزورۍ د ځان نه ایستل پکار دي د دې سره مونږ مخ په وړاندې ځو ګرانو کتونکو ویډیو سره وګورئ مخکې شیر کړئ خپل کمنټ راسره لازم شیر کړئ مننه السلام علیکم